سوغات کوم اختری اخترتا چراشی او مونږ ته خوندور دو درې کلامونه ووري ډیر خوله شاعر دی ووري لاسونه ته پلا کوی مننه کوم اوس کرالی نو هم جنگ دے پسر لیا اوس کرالی نو هم جنگ دے پسر لیا او گل وطن په وینو رنگ دے پسر لیا او لا خلل دے په مفهوم د آزادۍ کې لا خلل دے په مفهوم د آزادۍ کې او د فیرنګ په ځای او رنگ دے پسر لیا او دا د زیږو او درنو خلکو وطن وو دا د زیږو درنو خلکو وطن وو نن د ننګ په ځای نهنګ دے پسر لیا او لا تر دې او ترامو برا خوریږي لا تر دې او ترامو برا خوریږي او پس د امن نه اوس جنگ دے پسر لیا د کلمار لل مهم ډیر انتظار وکړو د کلمار لل مهم ډیر انتظار وکړو باسین هم په غورزنګ دے پسر لیا او بیا اختر په لرو بر باندې را خور کا بیا اختر په لرو بر باندې را خور کا او چې مزاج مو هم هنګ دے پسر لیا وخت کم دی یو غزل بل وایم چې یو کده دین تشریع غلطه کوي یو که د دین تشریع غلطه کوي او بل د آیین تشریع غلطه کوي مولا په اور د خپل هوس سړوي مولا په اور د خپل هوس سړوي او د محجبین تشریع غلطه کوي او ماته د تیر سپرلی کاتل سړی ماته د تیر سپرلی کاتل سړی او نن د ګلچین تشریع غلطه کوي اوس خو به خود د شونډو ګن پرانیزو اوس خو به خود د شونډو ګن پرانیزو او د تور او سپین تشریع غلطه کوي او اختر از دکړي د مکان فلسفه اختر از دکړي د مکان فلسفه او خود د مکین تشریع غلطه کوي ناصر علی د زروبای وړوکی شاعر دی دوه درې شعر وایي ناصر علی ته خواست کوم چې راشي او زر زر شعرونه وایي دغه زروبای مو څومره ښکلې ده دغه زروبای مو څومره ښکلې ده ډېر زړه راښکونکې نازولې ده ډېر دي شاعران او ادیبان پکې ډېر دي شاعران او ادیبان پکې هر څه کې اوچت بام ته ختلې ده وګورئ دي خوړ او سین ته وګورئ وګورئ دي خوړ او سین ته وګورئ دا ګوره بیلۍ څومره ښکلې ده دا خو برکت دی د مفتي صاحب دا خو برکت دی د مفتي صاحب دومره زروبۍ چې مو ښاغلې ده او ستا یې ناصره تل شعرونو کې ستا یې ناصره تل شعرونو کې اوس دې ډېره ښه موضوع نیولې ده ډېر خلوش